السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټلی کنان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې تاسو ته مو یو ریکارډینګ کوو د خیر اسره او لاندې کوزیږو داسې خواړ طرف ته د مسلخان مدې ځای ته ټیکادار مسلخان مدې ځای ته هغې څه پروګرام ونه کې کړی دی مخکې ریزو کې زوی واده شوی او د امجد نو بس خپل چې کوم یاران دوستانی دي عزیزانی دي هغې ته د روټۍ بندوبست کړی دی او بس مو یو روان دی خیر سره لاندې د اینې هلکان ویلاړ دي خلک ویلاړ دی او بس د مازدیګري ټیم دی نن د جمعې مبارک ریزم ده او 15 مارچ 2019 15 مارچ 2019 او دا دی پلچې وینه نو دغه د ډله سایټ کورونه دي مخامخ چې کوم دی نو چراډ غار دی او ورسره چې کوم دی نو دی پله رو رو لاندې چې کوزیږي نو هغه پله د اوې سایډ کورونه دي بیا دا لاندې چې کوم دی نو د مسلخان مدې کور دی ورسره پله د امیر نواب مدې کور دی بیا دغه پله چې کوم دی نو دغه د خلیل پټي علاقه ده نو بس ډېر زبردست موسم دی او مجید هم راسره دی ورکوزیږو د خیر سره او نور به مزید ویډیو درته د خیر سره لاندې نه کوو شیخ را مخکې شه کنه دوا سلام پکې وکړه چې بیا نور نوره ویډیو بیا لاندې وکړو مخکې داسې سم ټولو مسافرو ته موږ شراب نماز دوا سلام دی دلته څه پروګرام دی ملګري موږ وته بس لکه ته انوایټ کړی یې که نه میچ دې پرېښو دلته رولې کرکټ میچ یې پرېښو مجید ویلې چې امیر نواب ما وینا کړې وه او ټیکادار مسلخان ما هم وینا کړې وه نو هغې په دعوت باندې چې کوم دی نو موږ راغلي یو او تاسو ته د خیر سره اوس ریکارډینګ به کوو دغه دی لاندې دا هلکان ویلاړ دي او موږ یې طرف نه ټولو یارانو دوستانو ته کتونکو ته رونو خویندو ته څوک چې دا ویډیو ګوري موږ یې په دې نیټورک باندې په زما کلی کوټلی کنان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل باندې نو ډېر ډېر دا سلامونه قبول کې او بس دا چې کوم دی نو دا مسلخان مدې ځای دی ورسره پله چې کوم دی نو د امیر نواب مدې ځای دی کورونه یې دي بس دغه دی خواړ ته لاندې را کوز شو څه پکې وایې ځه زه به پکې دا وایم چې د دې مسلخان دی څه شی څه شی دی چې پیسې میلیونه لکه اچولي دي دا میلیونه ولا جرمانه ده د امیر کوي هلکه دوه کوره چا ورته میلیونه اچولي دي چا ورته څه پیسې مې سیور کړي مسلخان ته د هغو خلکو دپوره د روټې ده چې چا نه دي اچولي د هغو دپوره نه ده دا ټول واورې او مسلخان چې هغه کور کوي چې مسلخان پکې ګټه وي او چې ګټه پکې نه وي هغه کور کوره نه کوي ولکه غټ سړی وریجه بخلي شیخ را مخ کی شکنه چا تا رسا دی پلمنا علیکم جیت خون سنگی چاله زغه سہی خیر ہے یہ گنا والا کو وہی رہا سر ور سنگی سنگی ضرور سب سے بیٹھ سی ہے لو سن لو ہر کونٹ میں ٹیکڑی خیر سا لو تو خیر سا جیت پر بلاک کے جیت وہ ٹول تا ڈیر ڈیر میرے بولی چکم کو وہ کی شرکت کر دے او ډیر چې کوم دی لکه ډیر هغه او ډیر صفات وو او زه ډیر ډیر مهرباني یاد کوم وایي ټول څومره انګلینډ والا چې کوم دی چا چې کتلي دي چا چې موږ سره ټلیفونونه کړي دي ټولو شکریا یاد کوم او زه ډیر ډیر خوشاله مهرباني ها جی سید اکبر دا وایي دی ویلوړ دی دو پروګرام دی یم جد ملګرو ته کړی دی وړاندې پارټي ته کړی دی او
بس مليا سي قسمت كي وين مره وري وري پورتي هذه كبره منظر كي او يوزر بي تو فاميلي تي مشترك دم براكشي شبير باي خپل بي ان شاء الله خپل خدمات كي حاضر ده راضي تم اجر ثواب بير امين امين ټول يرون دوستونو ته موږ غره ته چوک دو ګوره داګونی سمونه په مخه مشافلاس په شبير باي په کوم ځای کې نیو نا کو فارم نه کوي دا اوس مو یو ګوره ده څه شو کرکټ میچ ته راوونه نه ګوره او بس امیر نو مو وی چې ګنې راځي بالکل روشا کنه ماجیدا سید اکبر دا بولتا وسو کنه اسد هلا کراشه ماجیدا دغه مونی رته لګی تو سو خوروکار دا وری دغه بیټری لو دا او شیخا بیټری لو دا څه پتا لګی سپګی وای پګی هغه مې ډایرک ورخه جو ولا دا مولا جنو کتل ملګرو ته دا سلام وکړه ایسای سم دی انګلیش ډونګی شای Just him. Hello, whoever want to watch this video. Salam to everyone. And it's told, you know, tell them about the weather here. Tell them about living here. Say nicely and just be free. Happy with the yeah. family. People are nice people. No, what also خبر یو کې ما. بعضی کاس بیا سي شرمی دي. The first time دی کنه. نو بس ان شاء الله اوس به کې د خیر سره د ماور وینه نه چې کله پروګرام شروع شي. د خیر سره بیا به نور ریکارډینګ د تینه نه وکړو. او بس ټول ها. بس ټول کوسون د څوک د ګوري څوک ویورز ملګری یو روند څوک ګوري دا وګورئ سلامونه. ها ډیره مهرباني. او آیس کریم ولا به ګره غره ده. او بس دوه موږ په دې خوړ کې ویلوړ یو دغه دغه په خپل پیټ پیټ ها ها زایا په کې دا وسلام په کې پیټ مسلخونه غاده خیر ولیمانه خیر سوکیو امين دا وسلام وعليكم السلام شبیر لګره بیل ګول دغه خپل کول ګور کوي یو رتللو وای مونږ ته شو دوه اوسې مونږ دې پروي چې بیان وته دا مې سره خونه صحیح او نو خدای پاک دې بس کنيو کوي امين الله پاک دې تاسو نه الله راګي چې سم راځي په دې نه پتا په دې نه دوه غاده ته سو ګوي نه زه ولکه ولکه صحیح شبیر خو زه راځم زه پورته ډېر مې راوونی زه ډېر مې راوونی شبیر ته ټوله فستاج نه لګو یا لګو مې راوونی سو په نه خوشته ګوري راګي صحیح او دې پروفیشنل دې راګل دې ډېر مې راوونی زه تاسو ها ها بس خير اجيبو ها وشي كان هذا خروكا بكي وشي سلام او الله تعالی مرو جوړ شو تا او هغه ځای ته بیا ته یې هرم خاجی وزغه ده روټه شروع شو او دا څنګه چې په سٹارټ کې موږ تاسو ته وی چې د میسلخون ما دزوی دی امجد ما
مخکې ریزو کې وده شوی و نو هغې وده په خوشۍ کې خپل ملګرو ته چې کوم دی دا روټې بندوباس کړی دی هل يمكنك ان تكون هناك روټه پکې دي بس میچا سپل پر سپلې کومه راوې علا بدلام پکې نه پکې نه کی او کو کو چې خپل کوشا مانه نه کېږي دا چا هم په ورته کې دا په چا او په څه کې دی واس کنه بعد کې را لا کې شه دا پر نصیب دی شه پر خاص په ګره ګورا هوا ورې دې درنوم درنوم څه پروګرا په لګه ما ما لږ وخت دی بچي وعليكم السلام ډیر مرحبا چلو گئی ہاں اس لیب سے کتنے دن اشتاری کرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اول خو مټورو مسافرو ته پیندو پیندو ته وړو ته یو دوست ته صدر صاحب ته ټورو ته موی طرف ته وسرونه گورنر ما ته او کبا بریګا دی او په کنه دی ته په ټول طرف ته بل بلو او ته کوم جواب نه ماخلو به خلک پکې ډیر خلک یو او چوي او میزرخان و استاجی خود یعنی ویدا تیگا و میگو ترکوشو
اے ودا پ خوشی کی ودا پ خوشی کی خدای پاک په خیر سره بس خدای پاک په خیر سره خاتمه کړه او الله خوشحال امين خوشحال خوشحال او او زبوكا خيري من الوقت دي سن يدور بريز من الوقت ولا مسخة ها نموه من تيب خوشيكي ها هو تسن من الوقت هذا هو ها خوشنا تبورا ولا مو كم دي رد لنجا يتوارا خيري لو ها نانو يتوارا يتوارا مو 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 نانو توس ما تو ايجي پا 2019 كي كم يتوار ده پا 2020 كي نوي اسوار یاد کو او اسوار ورا حکومت ورا میں میں پگینتا کی خبر ہے نہیں تو بڑا خدمت ہوا انا کنا وی وی کنا جی یو اسوار وی بولے سوتے ہو پڑ جا بانک تا نا ویڈیو بس نہ کنا پٹری کٹا کر جا جا ظاہری کی بات دوا سلام کو دوا سلام کٹا کر سلام سلام پکیو کا میں خبر اس طرح کا سر کا نام نا حاجی بدو پروگرام دے ٹھیکیدار دی مشلا خان ما دزوی دی امجد دی ودا په خوشی کې دو مشران او کشران او خپل یاران دوستان ته دا پروگرام کړو تاسو دی ویډیو کې وکړو او باسوس به مو یو پکې اجازه تو غوړو ان شاء الله ول عزیز بل نوی کلیپ سره بیا زیری په خپل پیج باندې زما کلی کوټ دی کلان مو اجازه غوړو الله حافظ او الله پامان